ایو د بادشاہ لور وا اوس کسانی را جمع کړی وی وی ما ته به قصه کوی د توتی یا هر قصه چې کوی خو کچا قصه په منځ کې بند کړه نو زه به وچلم. هغه اولنی چې راغی یو قصه شروع کړه د یو قصه شروع کړه منځ کې ختمه کړه هغې ته سر په توره ووی دویم درېیم وی بیا یو راغی هغه قصه شروع کړه توتی وی یو توتی و ما ورته ښه وی توتی و چې و یو توتی و او قصه یې سمه اوږده کړه توتی و توتی و توتی به کدت و توتی به برت و توتی به چغې وهلې هغې و چې ظالمه به توتی دې رالې د غوږونه پاخه کړو خو نور څه خو به دې قصه کې ووایه هغه ورته ووی زما د ژوند ټول به توتی روان دی که دا توتی مې ته وویستو نو خو ته اوس توره راغلې وه مړکې مې په دې توتی باندې خو زما کار روان دی د دوی دا ټول دین او ټول مذهب دا په څه روان دی په دې الوا روان دی لکه دا الوا دې ته وویسته او د دې الوا نه دې محرومه کړو خو مړه شو مړه شو بیا دین یې ختم شو ښه بیا دې ته ګوره اوس وی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پخپل راضی دیلا سوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیلا پخپل راضی زدہ سوال کو چی اول خو پدی سے دلیل لے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دنیا کی وز دی سے دی چی اگر زیر ازی یوزی تو بس دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا حاضر ناظر ہو پدی عقیدہ بند کو منگ دیر ردو نہ کردی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا حاضر ناظر ہو اول خو دا عقیده ثابته که چې هغه حاضر ناظر دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو د دنیا نه تللی دی وفات شوی دی او دا فیصله په ټولو باندې ده ثم انکم بعد ذلک لمیتون تاسو ټول به مری الله وي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی د دنیا نه تللی دی هغه دنیاوي ژوند یې ختم شوی نو په څه دلیل باندې ته دا وایې چې دلته راځي او هغه لی بیا باقاعده ذهن پرېښودی اغلی با قیده پا جماعت کی او دا پروگرام پا دیزی کی ولا زی پریخو دی وی دلتا جی پیغمبر رازی سوال داره اول خود تسابی تولی وینشی دا قیده دا حضر نظر خود دویم سوال بیا داره که دی سابی تم کلمو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با کم کم زیده سی دا اختر خود با پنجاب کم دی پختونخوا کم دی سندھ کیم دے بلوچستان کیم دے افغانستان کیم دے بنگلہ دیش کیم دے انڈیا کیم دے بیا پا دی ہر علاقہ کی پا جدہ جدہ مجلسوں کی دے ندہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کم کم مجلس لجی کم کم مجلس کی آگا حضیری ورکی تا دوی دا آگا عقیدی کم زورتی آدھا او چی کل دا چا سر حق نہیں کنن کل چی دا چا سر حق نہیں ندے بیا گڑی وڑی ہوئی کلب یو غرولی او کلب بل غرولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی رازی دلتا او بیا با منزد دے ور مخی شو پروگرام تنو بیا خوطا یا تڑی بیاده بے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رازی او تداغن مخی کی داغا عمل لے چی ند پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کی چا پی جندو ند تابعینو ند تب تابعینو ند صحاب کرامو بزمانہ کی چا پی جندو او نیوس الحمدللہ حق پرس علماء پی جنی وسم الحمد لله حق پرس علماء او حق پرس مسلمانان اغا اللہ دی بدعاتو نساتلی دی گوری پا دی ورز بندی دوی دا پار دا الواگانی پا خول اکثر دا بڑیگانی لگیای پا کور کی سو کوری جی پا خیو سو کلوا پا خیو سو شربتونا و ادا کار با نکوی گوری دا ناروا دی دوی سر هر قسم مرست پا دی بدعاتو کی دا ناروا دی کسی بیتاو سرم رستو کڑا پنا روا کرکا واللہ سوئی وتعاونو علی البر والتقوى ولا تعاونو علی الاثم والعدوان او مرستا بنکوئی دا یو بل سر دا گناہ پا کارو نوکی دا خود گناہ کار دی اسی دین خونه دی دا خود بدعات تی گناہ دا نو باز پا کی دووی قمقلان وی دا منو چی دا بدعات تی خود دا بدعات حسان دا کم بدعات تی دا بدعات حسنة ده جي خبدعات ده شيخ القرآن العلام المفسر عبد السلام الرستمي رحمه الله ده غيو بيان ما يريدو وإما بيو
بدعت بني ردكو بيوزيكي ويوم وليس برب سلاكي تي خير دي ما وتي خير بكي ده كم زيدي بدعت كي خيري نمو ده بختنو قدر تكعده كي زي خير دي ويما تيوي زي خير دي وما خير بكي ده كم زيدي خير ببدعت كي بروتي تي تو زي خير دي بدعت حسنا ده نوي تقسيم راوته ويو بدعت سيئة أغ بدعت تشاغ بد بدعت وبد فيم كم بدعت خ بدعت بقيت كم زينا أو في غمرة السلام وي كل بدعة ضلالة هر بدعت سري هر بدعت قم رايدة هر بدعت هر بدين كي نوي كار تي بدين كي أصل نيدا بدعت نو تابك إذا كم زينا خ بدعت رويس لا خبك يسكتو نبيوي سيدة تتاسو دا نمني تتاسو جدا نمني نو عمر رضي الله عنه تراهو دا پار دا خلق راجع مكريو او يو امامي ولا راوستيو او باقب سيب خلقو تراوي كولنو ويدا جدا كار راوستي دا بدعت من قوايو دا عمر بن خطاب رضي انده دي كار اصلو پا دين كي تراوي دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانه كي دريش پی شوی دي و بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دیده لیسا پری خودی چی چر تا لازم نشی نو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ یو سنت کار چی مخ کی وو بیا پاتی شوی دا غیر اجوان دیکو بس عمر بن خطاب سنے کار خونے رہ کرے گی خواہ وی تاسو چی دا قرآن چی ابو بکر صدیق ردن راجع مکڑے دا عثمان بن عفان بیا خودان بیدات سمر قمقلان دی قرآن دا خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر زمانے کم لکلے شئے اوی سنے میں کار خونے لے کر بل قرآن را جمع کرے او دا دی حفاظت پا دی بانے خو اللہ عمر کرے پا دی بانے خو شریعت عمر کرے لکم زینہ دا بدعات شو نبیہ بتا تا دا وی گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث کی دا وی چی دا جمعی پا رو درود دیر وائے ابو لزیو دا خبر کولا وی ولی ویزی که چی پا دی ورز آدم علیہ السلام پیدا شوئے نوی پا کم ورز چی آدم علیہ السلام پیدا شوئے دے پا آخ ورز درود ویلے کی گی نو منگ دخ پل پیغمبر دا پیدایش پا ورز بانی کچت خوشحالی وکنو سی چلوشو مورا کم زینہ دلائل گوئی چی علم دا سر نہیں بیا با دی گڑ وڑ کی نو جواب داری دارے چی دل تا خود پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام دا پیدایش خبر تکیوال تا خبر دا پیدایش دا آدم علیہ السلام دا خود دلیل دی نبرابری دویم تا تا چاوی ری چی دا جمعی پورو دا درود دا دید پار دیزه که چی آدم علیہ السلام پیدا شوی حدیث که خودم دی چی پا دغا ورز آدم علیہ السلام جنت تا نواتی دا و پا دغا ورز دا جنت نا راواتی دا و پا دغا ورز با قیامت ومی نوش کتا تا سوک داوی چی دا درود دید پار دی چی آگه جنت تا نواتا ونو بیا یا پا دی ورز قیامت تیزه که درود دی نبیا بس جواب ورکی او بل چه خوشحالی دا اگه دا پیدایش پا ورز دا نو دا آدم علیہ السلام دا پیدایش پا ورز باقی سر درود دوی بیا خود اگه پا دی ورز بکر او باقی دا او دا اگه دا پارس دلیل نیشت پا دی بندی زمان تفصیلی بندی زمان شبوحات ولن زمان شبوحات زمان بیان پیدا کئی ما تیرشیوی کال کرده هم پا دی ورزو کی شبوحات دا دگا بیدتیانو او ما دی یویوی شبهی جواب تفصیلن کرده نا آغا بیان بواو رئی او پا دی که منگ مختصر او لند خبر اکڑا نقصانات دی بدعات او پا دی بدعات کی جی کم ناروا کارو نکی او تاریخ دی بدعات او اصل و حقیقت دی بدعات نتیجه دارو تا چی دا طول بدعات تی پا دین کی نوی کار دی پا شریعت کی دی کار دا سرا سا اصل نشتی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی نو اصحاب کرام پا زمانہ کی نو تابعینو پا زمانہ کی نو اتب تابعینو پا زمانہ کی نو تقریبا سلور سو کال پا دی امت کی دا کارنو دا ورس ترائید شوی دے او دا چا پل آسمانی راواتے دے دا شیعگان و روافظو پل آسمانی راواتے دا کار او دی نزان لری ساتے خپل خپلوان خپل کورنگی اخپل بیبیانی اخپل مشران کشران دینا خبر کی اگوی تکلی پونو کی چه هر قسم دی سے محفلونی کی با شرکت نکوی نبا دوی سر سمرست کوی پا دی کی نبا دوی لسا خوراکون لے گئی نبا دوی سر پخپل شریک کی گئی اللہ سبحانه وتعالی منگ دا هر قسم بیدعات نلری ساتی
او الله سبحانه وتعالی من پا آغا دین باندی مضبوط ساتی کم دین چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را ولو هذا والله اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.